میرا سپورٹ بھی نبیو صاحب لگا داس تے کنا چہ دا سکیورٹی خو سوی کنا انشاء اللہ تعالی چہ مخ کے ہاں زچ سره یو راس تو سره دا خبر اسے کنا انشاء اللہ تعالی مخ کے راسوی او نور به راس تو کنا تر چہ وسو لا جو پسلا بند سے کنا مطلب حساب رول گلش دے پتہ ہاں چہ کتا کپچر پہ جاڑو وای کدا چھ مو خپل کام رو واپس رو واسطہ لای وای کچر پہ جاڑو وای نو مو اد بچ کڑی وای کنا نو اس پہ جاڑو نو دوست سے کنا پہ حوصلہ دو دردے چکی میں بننا چکھلو زندہ نشی آتا دو اور تاکہ جور بدلا ہوئے گا نا تو اس تختہ ایدہ خام لکھ رہا ہے وہ برسان خام دے اللہ تعالیٰ دے رسول کو اللہ تعالیٰ دے سائے کرنا المسائی دختا دے دے خیر لیار جوڑے کو انشاءاللہ تعالیٰ چمی جو کوشش کی چھے چھے پشا سکول کے سابق در دے چھے رسائے کرنا چھے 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 درش کو لنا بعد روزی چھے افسار روزی ہمی جو دندہ دا ہوئی در دا انشاءاللہ تعالیٰ نور اتا سائے کرنا کوشش دکھا کہ چھے تو صبر کے تو زن مضبط آوے کنی کتل می دا خپل ادمه کتل یو غره چې خپل زیای ورته مخ مخ هیڅ وو نو دو براند دا وکنه نو زه هغه هم په جنې چې لګا پیرا لاس دوله سکول لګا څو د من کې څومره تر شو د ویر نه کا کنه ار ارز ود ته ور یو ده دا نو ستیو ته سره کنه لاس به مولي په ځون باندې څه وی کنه کوي کوم څه دا خبر اوسه کنه لاس کی زوتای په ځون باندې څه کنه بوج روبره او ان شاء الله تعالی چې د میج د حکومت د میج ڈی پی او صاحب ماشاء اللہ دلّہ چنوس تھا جب ڈاٹا صاحب خواہش ہو جب ڈی پی او صاحب شکریہ ادا کروا چاہے کم از کم دمرا زرد یخ دے ایکشن یا ایس سی امیر نواز صاحب چاہے پارند ترغلائی وہ دائی دلّہ تانوس تھا داد امیج تو پہلا دفعہ خبر بتا دو جب بتانا آواز سکھ نہ دی سر دلی دلّہ کے ڈر شلی شلی زوانون پر ڈی پی اون کے ورورا سوال کر رہا تھا چاہ پشتنا دو کری نہ الحمد للہ حکومت پشتنا کو جو خدا بھی اچھی سڑے پتا بند ہم مطمئن کیجیے ان شاء اللہ چھ سر غابی میجو مخ پر ابدا کے وی سر کا خیر ہو ٹھیک چھولا جی ترے مخوت سر اس اچانک رہوں وہ اصل در پی دے سر خشدا دا مو طرف ٹھیک چھولا ان شاء اللہ تعالی چھ نور غابی کر نور ان شاء اللہ اندر سر کی سر بس اس تے کار دے یو بل کار دے بس اس او کا دو ٹھیک چھولا خپل خیال چھوتا ٹھیک چھولا ان شاء اللہ